قانون احترام کا ولے چې په پاکستان کې واحد دایو قوم دے گجر قوم چې په پاکستان نوم منګې خو دے دے دلا دا قومي ترانه چې کوم دا منګلې کلی دا دې خلکو مونږ په 1911 کې نه معاف کړی زمون کلی تعالی کړی په مونږ یې حمله کړی او څنګه مشران دی الله پاک وبخي هغه په پټاکدار ټوپک وسغلولې دي او نو نوړم به تا ولز دا خبره کوم چې دا خلکو دا قومي جرګه مونږ جوړو عوامي جرګه قربانې دي پدې کې مونږ لکم سړې راغلې پدې کې مونږ لکم خان راغلې جاګه کښای والي دا ما خدای کا کښای نه دلی دی او نن زما په هغه خاور باندې نن زما په هغه غر باندې پیل پر اسر اسمان تسخیم کی تاګې نه پس په غر لراشي دا کوی نه د سپېره استل غواړم دته شپېته بوخې نه راو باسم زو ته مې د سپېدې کوټې چې پروت ده راوباس چې لا بوی ختم کړي بسم الله الرحمن الرحیم وای کا غستلې فی د سر په بیا ما با غستې او دلبر په بیا او مونږ غریبان یو خدای چرته لاړ شو دلته هواره هلته غر په بیا اکرانو کتل کو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په ملکن کې یا په نور علاقو کې د فوټواري نظام خلاف خلک را پاسېدلې دي په دغه سلسله کې په چوربل خوړ کې د ګجر قوم د طرفه یو لویه جلسه کیږي چې دیته په مرکزی صدر د عوامي ډیموکرات پارټۍ رضا خان ګجر صوبای صدر سرداری صوبزه پیر احمد شاه رشید خان او نور د ګجر برادرۍ مشران خبري کوي راځي دغه غونډې لورزو او د دې تفصیل تاسو ته درکو پسې را پسې شو دي زما تباہی کوي کنه بټو صاحب ته خدای پاکو په خاغو یو لیډر وو سیاسي خبره نه کوم داغه خبره الله دې هغه وبخي داغه قام داغه قبیله لکه هغه دې ملک د پاره قربانه خو هغه پیانه را ژوندې کیږي هغه یو قانون جوړ کړو چې بای کم سړی په یو خاوره باندې هغه آباد کړه شاړه آباد کړه او تیر سرویخ کاله په تیر کړه دا د هغه شوا دا پی ٹی آی والا چې هغه قانون ختم کو هغه قانون ختم کو نو که دا تاسو نه راوسته دا قانون به نه خدا تاسو راوسته په خپل ځان چې کوم خپل په پته بر وای تاسو د خپل الواد د خپل بچو د خپل عزت په خپل دشمنان یې نو ان شاء الله په دې خاوره چې څومره قانون دی دا ټول په اعتماد کې اخلو او ان شاء الله او په سلام مشوره باندې به ان شاء الله زمون دا خبره چې کوم دا با په دې پورا ډیویژن کې خوريږي که خیري خو موږ بیا هم ضلع انتظامیه ته ډی سي ته تحصیلدار ته دې ته دا خبره کوو چې د دې وطن د دې ملک چې کوم آیین دی زمونږ سره په هغې لاړ شه خو دا حکومت زما دی ما چې کوم دی ما دې په دې نه مجبوره کوي چې زه سړک بند کړم یا چې کوم دی زه بله لار اختیار کړم بله ځکه چې سړی په تنګ شي هغه په جنګ شي نو موږ دې حکومت چې کوم دی لکه جنګ ته نه مخامخ کوي زمونږ دا کما مطالبه چې دي دا جایز دي ځکه چې دا انګریزان هم قانون شته هغه وسته او زما د الله قانون شته د الله چې کوم قانون دی په هغې دې زموږ سره کښېني انسانان یو ادم خیل یو د دې په شان سپېږمې دي د دې په شان وجود لرو دغسې زموږ بوبونه دي موږ لکه بل څوک نه یو خو زما شجره دا ده چې زه په دې خاوره باندې د هندو مت دور نه هم مخکې آباد یم بیا دلته بت مت راغلی دی بیا جن مت راغلی دی او بیا وروسته موږ په اسلام کې داخل شوي خو دا خبره یاد وساتئ چې زما د ګجر قام دا قبیلې دا وس هم چې کوم دی لکه دا د مسلمانانو نه دي ځکه چې په قرآن په حدیث کې چوهان بلیسر تیړوه کټانه پوسوال وانه او دغسې بټ بټی باټیا جټ دا په قرآن په حدیث کې نشته دی دا هغه قبیلې دي چې تا له دې خاورې شتام دی زما شجره دا ده چې دا بټ دا زما د قوم په نوم بټ د ګجرو قبیله ده دا کلیتو د چا نوم دی دا هیبت ګرام د چا نوم دی دا کوټې ګرام او دا جوله ګرام دا د چا نومونه دي دا زما شجره ده به تنظیم جوړو ان شاء الله تاسو په نومونه خوښ کړی دا رشید خان دلته ناستې ته تاسو په مست دی زموږ دپاره عوامي جرګه دغه قومي جرګې وال لګیا دی دا خوړ به د خوړ دپاره قومي جرګه جوړه کړې دا خوړ به خرڅوي زموږ د 3000 کالو هدیره به خرڅوي دغه قومي جرګه
دا به اړخونه خرڅې دا قومي جرګه د سین باجری به خرڅې دا قومي جرګه مونږ قومي جرګه مونږ عوامي جرګه او ان شاء الله دا بکو چې تاسو قوم ګجرنامه چې کم دی ځان خپل ممبر منتخب کړي زه ته دا نه یم چې ما منتخب کړي جی خانه که ستاسو د ګجرو ایم این ایم پی ای نه تر هغه پورې ته ترقي نه شئ کولی کیدی زه به یا یم یا به نه یم خو دا خبره واورئ که تاسو له دې خلکو په کونه پسې ګرځئ که له دوی د تاسو ترقي بیا مونته نو زما په دې مخې راتوکئ څوک به دله په یو رنګ کې راځي څوک به دله په بل رنګ کې راځي ځاله ممبر منتخب کړئ چې هغه لاړ شي ستاسو دپاره په اسمبلو کې لیجسلیشن وکړي تاسو له انسټیټیوشن جوړ کړي تعلیمي هغه دله جوړ کړي ستاسو له ترقي درکړي او که تاسو دا چې ووټ راشي او تاسو وایئ چې ورېږه ما د کاکا سره دوه د هغه نه لاندې سلا کړي او بیا متل د ووټو مو هم پته نه لګي سبا خبرې ته کوم ګوره په تاسو هېڅوک هم اعتماد نه کوي ما الیکشن لړاو کړي ما ته په ګجرو کې خپل تکړه ملګري هم معلوم دي او دا د اوس ملګری راته هم معلوم دی تاسو د ووټ پته نه لګي دا خبرې به اول زه د ډي سي صاحب سره کوم چې داسې کار ولې کېږي زما نه تپوس نشته زما د قام نه تپوس نشته زما د کور د خاوند نه تپوس نشته زما د علاقې د خاوند نه تپوس نشته او راځاو سیټلمنټ کوو پیته ګرځوو دغه کوه دا خدای شته که دې له دې په نږدې راغه دې به خپل حال ویني دا چېرته را جوړه خو نه ده صرف مونږ په دې یوه خبره انتظامیه خبره وو مونږ په دې یوه خبره د ډي صاحب سره خبره کوو چې بهرحال دا خلک چې زمونږ سره خبره نه شوي دا د هغې پورې منی که چې دا نه راځي او که راله نو مونږ پرې نن ته خبر کړي بیا به حالات خپلي د منسټرانو یا د سابقه منسټر صاحب د ریوینی او منسټر د وجې نه هغه دلته قوم له ووټ ورکو او په دې امید یې ورکو چې یاره انشاءالله دلته به د خوشحالۍ دې مونږ له نوې نوې منصوبې راوړي هغه چې د پېښور نه راغی نو دا منصوبې راوړه چې دلته به مونږ انشاءالله ټکس په تاسو باندې لګو د ټکس نظام یې راوړو الانکه دا د ټکس دا نظام دا د 2023 پورې افیشلی چې دی دا ختم خو به هر حال چې هغه کله دا وکړو نو د هغې نه پس بیا دلته مشرانو جرګې وکړې او څنګه دلته دوست محمد به یې هم ذکر وکړو دلته خلک راچوت شو د ټکس هغه دفتر هغې د هغې نه کرسۍ واخیستې او داسې د هغې دا سوپې داسې په هوا کې باد باد کړې هغه دفتر یې ختم کړو د هغې نه ګیراو وکړو اول یې اول دمکیا چې نه کېده هغه دفتر یې ولا ختم کړو او د ټکس هغه خبره او د چتراله پورې خبره ورسېده ډېرو خلکو قبرونه خلک نه معاف کوي د دې خلکو به قبرونه خلک معاف نه کوي دا د دې بچو سره خاموش ظلم کړی خاموش د تحصیلدار سره ملاقات وکړئ موږ ورته ویل چې موږ تحصیلدار تاسو موږ ته میلاو کوي تحصیلدار هغه دلته په بټخیره کې ناست و ما مخکې درته ویلو د ګجر قومه یو اتحاد شئ یو موټی شئ یو قوت شئ خو زه دا ویم چې په کم ځای کې تحصیلدار یا پټواري درغې دا صرف پرې مات کوي او اډر وکړي چې دا موږ ته رحمان ګل وینا کړې وه ما دې جیل ته بوځي تکړه دې شي د دې هغه پلار دې تکړه شي خو د غریب حق دپاره به انشاءالله تاسو سره شانه په شانه ولاړ یم د هرې په ورځ نیم شوی دا پټواري نظام دلته کې راغلی و او دفتر یې جوړ کړی و دفتر دې دا موږ ورته ایډي بیډي وایو دغه ځای کې چې کوم دی دا دفتر جوړ کړی و په هغه ځای هغه ټایم کې چې کوم دی زموږ مشران راغلل د جمعیت اسلامي یو څو غړي راغلل هغه دفتر اول ورته وارننګ ورکړو چې بیا دا دفتر دې ختم کړه موږ پټواري نظام دلته کې نه منو د هغې نه پس چې کوم دی راغلی دی دا کرسۍ مرسۍ د هر څه چې کوم دی په روډونو پراته وو او هغه دفتر والا چې کوم دی دا تحصیل کړی و ختم کړی و د هغې نه پس چې کوم دی دا اوس چې کوم دی راغلل دا میاشت به درې به کېږي یا سره پنځه میاشتې به کېږي چې دی بیا دا دغه چې کوم دی دلته کې سیټ اپ کوي او دلته کې د چا په ترو باندې د چا په غوږونو باندې د چا په زینونو باندې کوم دی دلته کې راځي دا نظام راولي دلته په 10 فروری 2021 کې چې دلته کې د ګم مشرانو حکومت او دغه کوبراګان هغوی د دې سیټلمنټ د دغه چې کوم دی هغوی پاس کړی او بیا به د لاسې په دې باندې کوم دی میټینګ را کار کړی او د شپې چې کوم دی دغه بندي کمرې مې هغه دغه چې کوم دی هغه خپل هغه کار کړی او کنه کم چې د پټواري نظام دی د ملک رضا خان ته هم داسې یو خبره کوو چې قوم بې اعتماد غواړي
لکه بیتی مادی بنکو لکه ادسی نا چی لکه نن جلتا و سبالتا ندا قوم یو اعتماد غواری پدی که خپویا خلق مخکی شوی دی او انشاءاللہ چی زمون دا کم پروگرام چی روان دی دا به یوازی پدی زی که نی چی دا با پدی نصیب گل سر پدی زی که دا با زمون پا هر زی که بدا پروگرامی او انشاءاللہ چی زمون علاقه بگنو کری تو او چارکوٹلی سیرے پا آگی که هم زمون دسیو پروگرامون روان دی او انشاءاللہ چی مون بدا پروگرام ال تا هم کو او دا آغاز مون دا ها مخی نکره دی دی مسئلہ و طول دا پکار دی چی دی ملکر کوسل دا دی راشی او مون سر دا شریکی دا خلق سفا دم پا چی کسون که پرولو که بولا دی لکسل برا جو که بای بمالا پاسا را که دا کنا دا دا رو غاری بایی چی دا شیع چی کم خبر رما چی دا دی یخنا کم زکی چی رکی که دا آغا زیر تو نو کی دا ریکارد ختم کې موږ دا څنګه سره راځي او بغیر دا پرسان دا غیز مکه کش کوي دا غي وجوهات نه معلومې چې را دا په څه کوم او تا پټوار کوم خو دا مکه په چا په څه ته کوم دا دا وضاحت نه کیږي دا موږ دا نا منظور دې موټ پټوار سره مننه ملکن ډیویژن کې زموږ یو کس نه مني 58% قوم دې زموږ ګجرو موږ دا پټوار سره مننه کله چې زموږ سره ناس وي او زموږ سره جرګه او مشوره نه کړي په دې مقصد موږ نه پوهې کړي چاره دیو د سره پر دا پټوار په کوم وجه کوي د دې با ترقې کار سي د پټواري د سره مونونه زما وو ته کار عمر دې په دې وو ته کار کې موږ سره دا چا نه دي کړی چې دا ملک موږ پټواري کو کا غر دې او کا غسمره نو پټواري موږ د سره مونونه دا خو جلسه ده او په بل جلسه کې په هفته پس بزو په بغل دره کې خپل جلسه کومه او دا ټول خلک د ملکړي جنسي چې سخره کې دا پټول دراواله مچا صاحب دا سبق را کوج به را پاسه یو شی کنو رکیږي زمونږ ناظم صاحب دلته ناشته مونږ په فخر کو زمونږ ویار دي زمونږ چیرمن صاحب ملک رضا خان صاحب ناشته مونږ په فخر کو بیا زمونږ صوبای صدر راغلي دا لړن نه چې زمونږ قوم سره یو ځای دی زمونږ د ګجر قوم صوبای ډی ډی پی صدر راغلي دي او دې چې زه خپل د صوبای ډی ډی پی صوبای نائب صدر یم دا د الله رحم دی او دا د دې ملک سره برکت دی نو بالکل ته خبره وکړه زموږ چې کوم تاریخ دی چې په دې مل باندې کوم حکومت شوی دی پیله هم زموږ کام کړی دی څوک رحمت علي چې کوم نو هغه هم دغه کام یو ځل اندستور و که د پاکستان جنډه ده پای کې هم د دې کام نوم دی زموږ سره سره که زموږ سره هغه میا دی که ملا دی که پراچه دی که نندار دی که جولا دی چې دې خانانو ورته سپک کتلی دي دې خانانو مو خان منو مونږ د خان خلاف نه یو مونږ د خانیزم خلاف یو وسوک وجه مونږ خان نه منو مونږ خان بالکل منو مونږ د خانیزم خلاف یو زموږ سره نن کدو یو خبره کوي نو دوی به تا ډایرکټ ټارګټ کوي چې ول زه ته جوله کړم ول دا جوله سوټ دی چې نن مو تاله کونه پټه کړی دا غسړې دی چې دوی ته سپک کړی بیا به دوی چې ارزه تا ته چرته مو چې کړم دا نن ته مو ته چې زمګه دوه پټه چت کړو دا دغه مو چې برکت دی بیا به دوی ته دوی چې به زه تا ته سره نه کړم نول دا نه یې چرته بل څوک دی دا یو قصبګر دی او نن چې مو ته خسته ګرځو دا خپل خوشبو را نه خېږي دا یخته او دا ډیزینو دا ټول دی نه برکت دی کاغه بیا زمو سره میا دی کاغه زمو سره مولا دی ټول دی خلکو ته پس پکې کته دی او ان شاء الله دا کوم مقصد ته پاره څنګه غون شو نو موږ بالکل پټوال نظام نه منو او که فرض کا بیا هم دو په موږ باندې قابض کول غواړي زموږ ارونه دي او ورسېږي کې دي مسافرو کې دي ځان له دوه کمرې خلکو زی جوړ کړي دا غي نوم دا خلک معلومه کوي نو بالکل موږ ته هر کس تیار نو او که بیا پاهي کې هر نمونه مسله را لاله دا مشران به حکم کوي او موږ به بس شاته لبې کوو تیار کوو.